بسم الله الرحمن الرحیم وبه نستعین سورۃ النساء دروشتم نمبر آیات رب العالمین پدې مبارک آیاتونو کې دهاوې زنانو بیان کوي چې کوم په انسان باندې حرام دي او دایوې سره نکاح کول جواز نه لري مخکې د اسلام دراتلو نه د اصول نه مراد کېدل صحابه او په پختنې کولې د حرمت او د حل پاړه باندې رب العالمین دا تفصیل بیان ک چې کوم ځانانه او سره تاسو نکاح نشي کولې دا غو ذکر کئ نمونه اخلي د دین غیر بیا د نورو ځانانه او سره نکاح جائز ده رب العالمین فرمای حرمت حرام ده حرام کړي شوې دي د له له طرفه عليكم پتہ سبان دي نکاح کول امهاتکم دو مور غانو سلام دو مور سره نکاح دنیا سره نکاح ابدی حرام ده دا سلسله چ سمره پورته وي مخکی آیات کې د ميري د نکاح حرمت بیان سا دل تا د خپل سکنه مور چې دا ابدی حرام ده وبناتكم بنات جمع د بنت بنت واي لورتا دلورو نکاح ابدی حرامه ده دارنګ دل مسی د کلوسئی څومره چې دا سلسلهه کته وی دا د بنات د حکم لاندې شامل لور ابدی حرامه شو واخواتكم اخوات جمع د اخت دا وخت واي خور تا دو خور نکاه الله جل جلاله فرمایه پتا سو حرامدام پدې کې ټوله خوين راغلي سكنې د پلان له طرفه خور او د مور د طرفه خور ټول حرام دي ابدي دایمي هميشه واماتكم امغان پتا سو حرام دي عامد جمعد عامد عام د پلار کوم خور چی وی هغه د یو چا د پار عام کی او دا انسان اوره کی نو عامگان هر دول وی سکا و نا سکا ټولی د حرامي ټوله ورتوي وخالاتکم خالات جمعد خالاته وختانه مرتجين علاقو کې خالو وي زين علاقو کې اور در ترور وي د مور خور دا ما ابدي حرام زم حديث کې رازي چې خالو په منزله د مور دا دومره حقوق لري وبناتل اخ او لورګان ضرور ضرور لور چې ورې را ورتویل کې دام ابدي حرام ده پتر باندې کاکا باندې وبنات الاخت او لورغان د خور بنات جمع د بن چا لهت خور توای خورزه ور توای خورزا خوا هر زاده د دا ابدي حرامه له وم ما تو کوم لات او استال سو مورغان اغه ارضعنكم چې تاسو ته شدي درکړيدي دای استا مرزا شودی ورکون کې مور دا به دي حرامه ده لکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته حلیما سعدیه شو دی ورکړې نو هغه مور شو دا سه کم علاقه کې چې پتیره وختونو کې بده شو دو کمواله و او یو کلی کې ما شومان بل مور تول کېدل لاغه به ما شوم شو دی ورکړې رضاعي مور شو دا بدی حرام ده وا خواتوکم او استاذ خويندې مين الرضاعه د رضاعتنا د شیر خوراینه کم مور نچتاس او شودي او خړلې دا, دا, دا غي لورګان استاس او خويندې شول کسکا خويندې هغه ابدي حرامه رضاعت د شدو مساله درا دعا د پویا شود او الکولو توای کمه معصوم چې د کمه مور نشودی او خړه دغه ټول اولادونه په دې باندې حرام شو و امهات و نسائکم او مرغان استاسو د مرمانو یعني خواخه ورتوي پښتو کې خوشور توي فارسي کې استاسو د مرمانو مرغان په تاسو ابدي حرام احوال تاسو د مور حیثیت لري کلوريتا تاسو ورباء ابوکوم اللاتي او هغه پرکټي ربائب جمد ربيبه تربیه شده پرکټورټوای پختو کې اللتی هغه اللاتي په حضورکم چتا سروسیږي یان تبان تاسو راوسیږي زکه یو ميرمن تاسو په نیکا کړی چاغه ميرمن د بلخاونا لور درلودله نو چې مور سره نیکا وشوه اغه لوري د بلخاون تاسو راغله خپل مور سره راغله دی کورته نو هغه ستالور شو من نسایکم تاسو د ميرمنو بس هغه سره نیکا نشکول هغه ستالور د دا زکه داغه مور تا په نکاح کې راغله ده نوو انسان چې دا سه قسمه ځانانه سره نکاح وکړه چې هغه د بل خوا و نه لور لري نو هغه ناروا شو ور باندې حرامه شو هغه لور الله تي اغا ځانانه دخلتم بهننا چې تاسو سره نزدېکته کړئ په نکاح سره دخول مر سره کړي نو مثلا دلته یو مسأله ده یاوڅوک یاو, یاو زې تلاړ شي نامزاد شي اجاب او قبول وشي نو alternator له شی خلا وادنه ده شوی کوټه نه دراوسته دل ته داخپله ميرمن بیر ته طلاق کی دا یو صورت پیدا شي نو دا خو خورت ابدی حرامه ډول وکه لور سره نږدېکت نه دی کړه او قبول عاقسوی مثلا مور ورته په نکاح وکړه داغه ولور د دا بلخاون نه خو دې مور سره ترڅو چې نږدې شوه نیو سره په نکاح باندې د لورته نه حراميږي نو کچې تر په دغه صورت کې دا مور طلاق کړې چې لاکورته نه درا وسته نکاح شوه نو به کولای شي لور سره ورته نکاح وکړي دومره فرق دی ځکه الله فرمایي الاتی آغا زانانه دخلتم بہن نہ چتا سو سر نږدې کړه نو لورګ نه پتا سو حرامې شوي فإلم تکونو دخلتم بهننا کتا سو نه اس چې هغه سره نږدې کړي وي یا نږدېت لا صورت نه دایني ولای نو فلات جناحه علیکم پتا سو ګنا نشته دا چې هغه سره بیا نکاح وکړي یا وخز دا یو لور لري د بل خاون نه بس دا خاون دی وفات دا کون د شوراغ له بل چا سره نکاح وکړي لورم ځان سره راوست بلشتنه د تیرې شوي مقرابت جنسي صورت نه لري ولې هړي کې خراب شوي د امر او طلاق کړنو کولې شلولې او کې دقه مساله وحلالو ابناءکم حلال جمع د حليله دا یعنی هغه مېرمن چې حلال شوي دي په نکاح کې ابناءکم د تاسو د زامنو هغه په تاسو حرام دي یعنی ان ګور او توای فارسی کې ورته سونو وایي دام حرام دي الذين هذا زامن من اصلابكم چستا سو د پشت او د ملانه وی نه تاسو زامن وی او هغه تتا یو انجنه وکړه په نکاح نو هغه ستا انګور شو بیا د زوی وفات یې طلاق کړ نو تور تو سره په هیڅ صورت نکانه شکوله هغه ستا دلور پشان حرام شو پتاباند درنګستا یو رضاعي زويده استمرمن شو دي ورکړي هغه ستا زويده نو هغه تټا نکاو کړل زکه تا رضاعي هغه زويده هغه خزدرلوده ده وفات شه نو د حق زوی مېرمنه ته هم نشي په نکاکو لغه ستا سکه زوی غون دي ده اول دا چې مثلا ته چاته زوی ویلي سابق کې بتبنيوه یعنی اوسو په زویټوب نیو چې دا زم ما زوی دی او پردې نو داغه مېرمن بیا په تا نه حراميږي ځکه هغه ستاد شان نه ده او ستاره زایی زوی نه ده اسه په خلوت ورته زوی ویلی نو داغه مېرمن ستاینګور نشي کېدل کغه وفات چوي طلاقګه ته ورسره نکاح کولش دا د مناسلابکم کی حرمت ته چستا سودا شاګانو نوي اسلاب جمع د صلب ده اس کمر اس پښ دا بل وان تجمعو بل دام حرام دام چې تاسو جمع کړئ یو زې نکاحو کړئ بین الاختین ما په مابندر دو دوه خوندو کې یان یو سره خپل اخینا په داس داسې وخت کې نشي نکاح کولای چې د خپل ميرمن ژوندې وي دا جمع کولای نشي کله ميرمن وفات شو د ميرمن د وفات نورستا خپل اخینا یعنی د خپل مېرمن خور دا پې نکاکولېش دل تاسو صرف جما ناروادا دی جما کې یو اصول دی په دین کې چې جما په مابند دوه خوندو کې ناروادا کی نه او خو دا استا مېرمن چې دا او داغي خور دام نشي جما کول یو بل مېرمن سره د خاله چې خاله خوشي ورته وي دام نشي جما کول چې مثلا او داغتدا اور هر او امام نش جمع کوله دا رنگ خورزه او او قلم نش جمع کوله چې دوړ یو زپو نکاح کراولي دا ناروا دی بیا چې مثلا مېرمند دی وفات شي ته دی خاله خوشي بیا په نکاح کولش د مېرمند وفات نه پس جمع نه دراوه الا ما قد صلف مگر هغه مسائل چې د اسلام ضرورتونه مخکې تیر سوی دي اخو تیر په تیر نو پراتلونکو چې د اسلام پیروانو ته د دې حرمت بیانس دارنګه دلته څلورمه خزنه باد پنځمه خزمه حرامه ده اغه کومه کی تیر شوي دي نو په دې کې اغه نمونه الله ذکر کړ چې داغه بیان نه دی لا شوې دارنګه الله پاک فرمایي چې دا حرمت راغه کومه کی څه کی شي وي نو ان الله بےشکا الله پاک تان دې غفور الرحیمه بخون که ډیر مہروبان ذات ته دا اصول بیان دا یو کورنۍ جوړ اختراع بل والمحسنات میړوخه خزہ محسنات محسنه حسن قلاته وی قلاه اسبنی ز قلاه یعنی ومرمن چې د یو خاون په حرم کې دا دا په نکاح کې دا نو ددا څه دلا کې و سپني زقالات چې دین را تاوی د دغه مخه خاون په نکاح کې بند ده نو نکاح ور سره نشي کېدای مینن نسای د زانانا ونا که ما زانانا چې میړه لري او د د میړه نه تختی مثلا بلچا سره نکاح کوي هغه خاون طلاق نه دی ور کړی نو د دوی منکا قطعا قربان دي ناراضي الا مگر ما ملکت ایمانکم تاسو مالک شوی دی ايمان کو مستاس ولا سنا یعنی کچیر تک کی نزا د جهاد په موقع تاسو تا په پا غنیمت پات شوا او هغه الته په کفر دارالحرب کې خاوند در درلود نو دغه مرمن چې تاسوس په غنیمت نیول دي توي کنيزا مينزا یا وینزا ورتوي وی بیا دا د یو حائز د تیریدو نه روستو د عیدت نو بیا د مجاهدتا روا د چنې کا ور سره وکی دا یو مستثنا د پدی کې ځکه چې دا کنيزه چې په مجاهدینو ته پلاس راغله د الله آسمانی حکم دا د چا هغه خاون سره نکاح نور ختم شوا کتاب الله دا د الله فیصله دا د الله کتاب دین علیکم پتہ سو باندې دا حرمت بیان اوس الله پاک فرمای او حلل لكم او حلال دی د تاسو لپاره ما ورا عز علیکم ما ورا د دین نور بیا تاسو کولای شي نور زنانو سره نکاح وکړي دلته مثلا فارلس قسمه زنانو د حرم تعالی کومنا تردیزه پور بیان شي باقی تاسو تجائز تا خو پاره کي خپل اصول دادی زالکم دا تاسو توایم تا الله وي ان تبتغو چې تاسو داوی د نکاح تلاشو کئ بیا معالیکم په مقابل د مال کئ چې تاسو اغوي ته مال ورکئ یعنی مہر داغوي ورک مہر دا یو فریضه ده د خزه مستقل حق ده دا بازاراته ورکول کې تعین بعده دا اړ جانب نه کیږي هر چې دلور پسر باندې پیسې ولور اخیستل پنوم باندې چشه دا په اسلام کې ځای نه لري دا د آزاد خرڅول دي او رسول الله فرمایي پورس د قیامت به داسو انسانانو ته د الله د طرفه د نظر رحمت نه وي دوی ولعنت کې گرفتار پتاسو چې نکاح غانې کوي الله فرمایي محسنین تاسو, تاسو باندې پاک دامنوي احسان دل تپسوات یانه محسن یعنی محفوظ بایاستي د خپل مهرمانو سره چې مهرمنن په نکاح کړه نو بیا تاسو د بل چا سره اړیکې ټینګول دانو په دین کې لوی خیانت تاسو را ده په نکاح کې داوی یعنی تاسو نوې چې راز زالانه په نکاح کاوه بے بسار نویش ته طلاق او پرېدا او نکاح او پرېدا او داوی ټول هغه ژوند خراب وا نه شهوت پرستی بنوي غیر مصافحین پداسحال کې چې تاسو بنئ مصافحین صفحه دخپل او بو به ځای استعمال توای نو یان تاسو با زلا کاران بد فعلان نو سیږي پداس عمل سره دلتا می درتدا احسان اصول الله فرمایي چې دا می درته بیان کړل چې نکاح پدی اصل باندي ده چې تاسو بیا نجس خبيث رټلي کارون نزان ساتي امدار نکاح وا او تاسو ته جائز وا مهر ورکه پل پاکه خاصه کلی په اسلام روزل یو کورنۍ جوړک فمستم تعتم اغا چتا سو پیدا او چتا کوي پدې منهن نه د دې مرمون نه د مال په واسطه یعنی مال ورکې مہر نفقه ورکې داوی تازه پیدا او چتا وي نفات وهن ورکې تدویتا اوجورهن نام د دوی هغه اجرت د دوی هغه عوض او بديل د نکاح چې مہر د فريضا دا فریضه ده دا الله لترف دا غی نفقه دا غی کالی دا غی کور په تاباند فرض ده دا ټول تک ملوي مسؤلیت ورت ذات راجید سړیو ولا جنح علیکم نشتا پتا سبانه غنا فی ما ترضیتم هغه چې تاسو یو بل سره رضایت حاصل کئ په کمول د مہر به پدې مار سره ممبعد الفريده فصل تعیننا فصل تعیننا کسته رضایت داو چې وذ درته مېرمن عافکی عفدی کی دا به پروانه کوي وکاول نه دا شرط ګدي چې نه مہر نشته دی او باندې مانه کنه دا جائز نه دی مہر د کې خود اورته 1500 روپے 2000 روپے 1000 روپے جوړه مده مش مېرمن درته ویل چې دامه درته بخلې دي بس تی وخلص خپل کاروبار پیوکا وسطا تبع جائز دی دا په ديشر چې تا مجبورہ کړی نوي چې ماته اوبر ان الله الا حب با تحقيق سره کان د علیمن کوید حکیمه په هر کار کې حکمت زکه کله چې تم مصرفو کې په امرمن باندې دا غي مہر ورکه نو بیا به پروايي نشې کوو طبيعت مو عاقبت بند دی ته موقوفه زکه تا مصرف شوه تالت ژوند جوړول غواړي وس او کدازې مفتني کاگان وینو نکاح او پرېدا بیا به نسب سلسله ټوله خراب وس رب العالمین په دې بل آیات کې فرمای او من لم یستطع منکم کڅو قدرت نلری مسرف نشکواله منکم د تاسونا ک طاقت نلری طول د مالی امکاناتو طول اصلا طول او جدول توین یعنی لوی مصرف نشي کولای زکه دا اصل خوزو نکاح مصرف غاری ته غریبه نو کدا تاقت تاکنو ائن کہل محسنات چده په نکاح کې محسنات اصل خزې المؤمنات مؤمنات نو فم مما ملکتای مانو کوم بس بیا نکاح کې اجتا سو مالکانی داوی 330 د غوی مالکان یعنی 330 لاندي بیا د کنیز سره نکاح وکړه ځکه د کنیزو نکاح مصرف پاغي وخت کې به کم و. نو ځکه دا جواز راغی اوس خو کنیز او دashe بالکل ختم شوه دي نو دا موضوع حل ده نو دا پاغي صورت کې چې کنیز باوی خدایوي با, خدا با واد کول د اصلو په نسبت مالکان مخارج او مصرف دللوده من فتايات کومل مؤمنات فتايات غا پیغلی زوانان جینکیان المؤمنات چې مؤمنات وی چې نيماني بیا راوړي بیا پني کا کولش او د کافر سره كونکا نکيږي د مشرک سره والله علم الله پويږي به ایمانکم استا سو ایمان استا سو تقوا دا رب تعلمادم نو اس بزن د درو متقیا نه جوړاوي چل ول بنکوي په دین بعدکم من بعد زين د زين نور نه یم یو دبل سرتاس ورشتیل لري تعلقات لري نو دلته مخيال وی چې سو اصول په نظر کې نیسې اول فنکحوهن په نکای کې به اذن اهلهن په اجازه د کورنۍ دهغه چې د دوی سرتاسو نکاح کوي نو د کورنۍ اجازه پکې ضروري ده اسنه چې بیرونی اړیکې مقايمي کړیو بل فرار وی فراد او دروغ وی او چل وی نیرنګ وی او خټه نه خاصته او شرم خبر وي نو داوی د کورنۍ سره به تاسو مشوره وکي پلاری موري روري واتوهن دوی توارکين حجورهن د دوی عجور یعنی د دوی مہرونه ورکي بالمعروفه پانه کوا زبان دی په خوشحالی محسنات د سیکنیزوی چاغوی پاک دامنوی غیره مصافحات بیلار نیوی دا او بل دا چې ولا متخذات او دوی نیوین کې نیوی اخدان پټه میناو پټ عاشقې دا سمره منې چا وې سره پټ روابط ساتل او ار چا سره یو چینل غځولوی د تاسو خو ځو نه ځان اوساتې زکه دا د انسان حیثیت او ابرو پز مکه وی راغورځي پیدا احسننا کله چې دوی پاک دامن استا سو په نکاح کې راغله لې یعنی دوی خاوندان ولا شوې نوس د کني ځا خاوند پیدا ک پیناتین کچیرت دوی راته کو به فاحشات زنا تر نه وشي عليهم قدوی باند بیانو اغا حجار کیگی نصف ما عل المحصنات نیم داغه چې په آزادو مرمنو باندې باو په آزادو مرمنو باندې سل دوری دی خزانه او کې د مجردیت په وخت او د متاهل کدو په صورت کې نو بیا را جمدې خود کني زله پاره په دوړو صورتونو کې خاوند لری کنه لری نو دلت څنګه خاوند والا شو او زنات رنه وشوا نو بیا 50 دوری دوری دي نس جلد نصف ما علی المحصنات من العذاب او په کني زباني رجم نش دي د دینه مافي دي من العذاب بس دا یو لوی بازار بغیر مو دا د الله فضل سو چې دا سلسله ختم شو وس د دې احکام ډیر باریک دي نوس ممتاز او تراشنا نه ذالک داد کې نې ز سره نکاح لمن داوا چا ده پاران خشيه چې دی ویریږي لعنه منکم چې د تنب بدفيلي وشي د تاسو د جملینا یعنی داسې د جوانې په عمر کې ده اصل خزنه شي پیدا کولای په نکاح کې ورسره توان او قدرت د پیسو نشته نو کني زالاو یو کوي وان تصبروا قطاص صبروک خیرلکم تاسو لپاره به تر دے نو د کنیز احکام ضرورت به دیات نوی چې تفصیل څه یو نقطه دلته چا کني سره نکاح وکړه د دینه چې اولاد پیدا شي نو دغه صورت کې کچیر ته دی وای چې دا, دا زما اولاد دی نو بیا د امور یعنی د مرمن د دی اولاد مور د ته امه ولدا وي چې د دې خاون د وفات نه اختل د آزادکیږي د دې اولاد په برکت باندې او کدا داوا ونه کې چې دا مزوي دی خو پیدا شي زوي خو دی کنه خدای مدعي نشي نو بیا ز د دې میرمن چې دی نه دی د الک مور دا بیا کې نه ز پات کېدل شي د دې خاون د وفات نه بعد بیا د مال حیثیت لري په میراث وړل شي دا ټول باریک کله والله الله پا غفور الرحیم الله پا غفور ذات او رحیم ب خون کې ده اور رحیم در رحم والا ده عجیب نقطې اساسی احکام تاسو ته بیان یعنی کنيزم هم به سرنويش ته پر نه خودي هغه د پاره هم یو اصول بیان کړ یرید الله الاغاری جل جلاله لیبینلکم چتا ستا الله پاک واضح بیان وکي واضح هر څه حکم درته بیان ويهدیکم او تاسو ته تا در اوخی سنن الذين لاره دا طریق داخل کوم من قبل کوم جتا سن مخ کی وی و یتوب علیکم و توبه الله تاسو قبول کی دا درته الله بیان ک چې مخ کسنګ قوانینو تاسو ته می څنګه اصول و ځکړل دلته د قران د اصول برتریتم معلوم شه والله هو الله پاک علیم حکیم علیم ذات دیر په دې الله د حکمت والا ذات دی هر کار د حکمت نه خالینه دی والله الله پاک یریدو اراده لري ايتوب علیکم چې پذیرش او قبول والې د توبې د تاسو کی ويرید الذین غواډ یا خلق یتبعون الشهوات چاوی پیرو د شهواتودي اغه قانون ته پابند نه دی بس نکاه نشته او غفرې دا ټیوری کی وی عشقی اړی کی وی اولاد په شفخانو کې مابین تر شی به پلار معلوم نوي یو ګډوډی وی چې هیت نسب پکې نشتا په کفرین اړیک دا یو بدحال بوي نو د شهادت پرستو خلکو دا اراده چې تاسو د دغه خپل پاک دامنې ژوند نه بل طرف ته بوزي اغه سو اړی ان تمیل چې تاسو میلان او کاغذې میلان ازیما کوګوالیو کې ډیر لوی نام د اسلامي اخلاق او هم د انساني اخلاقونه لري شي لیکن يريد الله الله اراده لري چې شي ان يخفف عنكم چې تاسوع تعالی پاک تخفيف راوست نکاغانې درته څلور پورې حلاله او خلق الانسان ضعيفا انسان ضعيف دی انسان ضعيف ده مانا چې انسان غير سوره کول شي اوس پنه ویلي کول شي لوې لوې تعمیرونه جوړولای شي لکه دا شهوت په مقابل کې اتنه شګهولای کله کله شیطان شهوت په واسطه باندې انسان گمراه کوي ځکه رسول الله فرمایي لا يخلون رجل بامرات زانت یو بیگانه سړی او ښځه نکین یو ځکه تنها ځکه دین لوې فساد جوړي یحيى رحمت الله علیه وای ځکه ثمره سپینګلې بودایما د هڅ شنو نه یاره کوم خو د دین یاره کوم چې شهوت به ما دلاره نه و باس نو زکه الله وی چې انسان د شهوت د کنټرول په مقابله کې ضعیف ده اوس الله پاک جل جلاله د دې احکام او د بیان نورستو مالی احکام بیانای یا یو الذین امنو اے مؤمنانو زکات اوس به کاروبار کوي کنه قران یې جوڑ شوا یو مجرد انسان چکل وی پیسې په جیب کې ور پس پتنګ وی چې څنګه زرم صرف کی خو چې کل یو سړی متحدهل سی او جیب کې پیسې ونه درځي درې پیرې مینه کې چرانه ور کې نشي چې کور کې ماشومان او کچا دوه غواړي غواړي ضرورتونه دي نو ځکه الله وی چې ګوره وس به مالک کاروبار کوي دکانداري به کوي نو خیال کو چې مؤمنانو یا ایه اللذین یا قلګم امنو چې ایمان راوړل دي ای مؤمنانو لا تاکولو نخری ام والکم پلمالونا بینکم پخپل ما بین کې بل باطل په باطله طریقه سره بس باطله طریقه ده تاسو معلومیږي رشوت دی غصب دی پتول ترازو کې چل دی غلا ده کیسه بوري ده په هر قسم چې وي د پیسو غټلو د پارا غلط لار انتخاب نکي الا مگر خړل شي ان تکونه چی وي دا مال تجارت تجارت کاروبار وی دکانداري جوړکه تجارت وی نور مشروع لار وی ان ترادم منکم چې رضایت وی د تاسو دی او بل سلام دا مال میډراوړو دامه در باندې خرج ک دومل میګټه شو بس هغه مشروع لارونه کار واخلې دا کار وک ولاتقتلوا او تاسو موجنې انفسکم خپل نفسنا دلتا ثمانه رسول الله فرمای ا التاجر الامین الصدوق المسلم ما شهدا یوم القیامه یو تیجار چې صادق وی او رشتونه تجارتو کی دا په ورځ د قیامت کې د پیغمبرانو پسف کې ولارد ورسره لا وی چې ولاتقتلوا انفسکم تاسو خپل ځان مو وجنې یعنی مثلا لهقدر باندې راغله زانوجنه وکه کاروبار نه شتا به ځان مرکو مزه کوله غاده الله و وكي, نشتا, دا کارونه کوي زکه مشروع لارې میتاستا اره واکړی دي یا دانا چې تاسو زانوجنه ونه کوي په ګټلو د حرام مال زکه حرام مال انسانيت وجن نه دا انسان وجن نه انسانيت استا غبرو عزت به تباش سبب یا ورستو ژوند کی ذلیل پاتیش ان الله بے شک اللہ پاکان بیکم رحیم اللہ ډیر رحیم ذاته توکل بل پالا کوا اسباب استعمال کا صحیح او مشروع لارې د رزق ګټلو انتخاب کا و مې فعل ذالکم ک څوک دا کارو کی ځان وژنو کی یا خپل اولاد وژني د ولګې د وژنا نو ذالک عدوانن د تجاوز د وژنا و ظلمہ استغفر الله د ظلم فصوف نسليه نظر د چ داخل به ک نارن اور تام یعنی دا معنا چې او پیسہ دار سره تاسو سره شریک ده نو وسګی باندې لار جوړه کی هغه وجن ظلم ور سره وکړي خپل شریکان خلک مړ کوي لګیا دي په دنیا کې جهالت نو الله وی داد ظلم او کو جهنم تبزي د پیسو په واجاګور انسان وجنه ونه کې نزان نبل څوک وکانه ذالک الله یسیرام دا لا تډې راسان دې چې جانم تمبوزي د ظلم په وجه کتاه ظلم کړی انت جتانيبو کتاه زانو ساته کبایر ماتونهونه لا ګناي کبیران چې تاسو منشوي د دین ازان ساته باقي ګناوه لن انسان نکیږي ورټي وړې نو الله وې نو کفیر تونهونه ځمانه چې تاسو منشوي چې دا کارم کوازینا شراب و غیره دین ازان ساته باقی وړي ګناہوں چې کیږي نو کفر الله او موږ به اوره جوان کوم د تاسو نه سیئات کوم تاسو دا وړي ګناہوں دا بیا موږ در ته اقوالې ش توبه او استغفار د منزو په نورو نیکو اعمال انسان ته په نه خالی نه دی خو هغه چې حق العبدی کې ته تجاوز وکړو د پیسو په جامو انسان وژن او کړه بیا تاسو تبای او په دې نور باندې الله او ته اقفو بکوم او وندخلكم او مونږ به تاسو داخل کو مدخلا کریمه دیر د عزت زائتا عزت زاته بموزم الله او د عزت زه هم په دنیا کې تاسو به عزت مندې چې کاروبار دې صحیح وي په طریقې شریسه برابر وي او هم به اخرت تاسو جوړ وچاغه جنت ته جنت کې مدخلا کریم شته دا الله یو لوی पजल دی په انسان صلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد و بارک و صلیم علیہ قلرمن سلمانانو ورونو خوئندو لومړی مو دا دعا, دعا وی چر رب العالمین مونته پدې باندې د عمل توفیق نصیب فرمای نو دا اخرته نور هم را سوئی چینل هم سبسکرایب کړئ او دا درسونه درسره شیر هم کړئ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ